سلام ګرانې هوادوالو، زه مسعود یم او کان اورګانیک سره تاسو په خدمت کې. دوستانو، نن غواړم چې یو ډېر مهم، همیشه زما ټول پروګرامونه مهم دي، خو دا هم زما په نظر ډېر مهمه ده. هغه د هایبریډایزیشن پروسه ده، تاسو ته ښیم، یا مصنوعي شکل سره کرته فني کول یا القا کول ګلان سره، بیا نوی نسل د هغوی پیدا کېدل، نوه د یو بوټي پیدا کېدل، بیا هغه نوی حساب تاسې بازار ته عرضه کول یا خرڅول، یا خپل ځان ته په حساب په خپله خوښه په حساب یو نوی ګل پیدا کول ځان ته، دا سیستم ده. دا به د هایبریډایزیشن نومېږي. دوستانو، هایبریډایزیشن د حساب هغه د کروسیفیکیشن، هغه د جوجی کول دي، دوه مختلفو حساب بوټو ده کېدای شي، یا دوه حساب ګلانو، هغه دا کولی شي ګلاب وسي، دا کولی شي مڼه وسي، هر شی وسي. نو دا ډېر مهم هغه ده فصل ده، یعنی دا ډېر مهم وخت ده چې اوس خصوصا دوبی ده دا کار کېدای شي، او غواړم تاسو ته داسې عملي وښیم څنګه کېږي. بدبختانه زموږ افغانستان ډېر بادشاهانو کې مشهور ده. زه آرزو لرم، امید لرم چې یو ورځ تاسې نوي ګلان یا نوي میوې بس هایبرید کوي، خپله یې وکړي، یعنی تاسو ته وښیم څومره ساده ده، تاسو خپله کوئ چې هغه وښیم تاسو څومره ساده ده هایبرید کوي، یو نوی نسل را پیدا کړي د ګل، نوی نوه هغه بیا تاسو مثلا بازار ته عرضه کوي، جهان ته عرضه کوي، مشهور به وي، دغه به تاسو په نوم به وي، تاسو مملکت منطقې به نوم به وي. دوستانو، ډېر نه غواړم چې هغه وکړم فراخ معلومات دغه کې، ځکه چې دا ډېر لوی علم ده. داسې کتابونه په نشته شوي د ګلاب باره کې، هغه ده ډېر سب تاسو یو ډېر وړه کای کتاب دی، باور کې سه کتابونه سه ډېر غټ غټ هغه کتابونه وي. هایبریډایزیشن مصب ما ډېر معلومات پیدا کړل، مخکې مې هم لږ څه درلودل کله چې زه محصل وم. موږ د مکتب لخوانه لاړو هغه ته پاولسنس روز ته، هلته ډنمارک کې هغه هایبریډایزیشن کې هغه یو ډېر به سب تکړه او ډېر جهاني مشهوره سړی ده، او د ډنمارک ډېر مشهور مشهور ګلانې به سب هغوی ته هغه کړي دي، تولید پوجي دي راوړي دي، یعنی پیدا کړي دي هغوی، او زیاتره نومونه دي هغه ورکړي دي، ملکې ورکړي دي، ملکې شاهانو سب فامیلي هغوی نومونه ورکړي دي، ډېر مشهورو هنرمندانو د ارتستانو د هغوی نومونه پیښي دي. نو تاسو کولی شئ خپل نومونه هم کېدي د اولادو، د اطفالو، د لورګانو، د مثلا د منطقې، د کلي، د تاسو قهرمانانو نسې ګلانو باندې نوي پیدا کېږي، یا مړې یا میوې پیدا کېږي، هغو نومونه تاسو کولی شئ پکېدي. دغه نوم البته څه هم ډېر مهم ده مارکیټینګ کې دوستانو پسته، یعنی هغه ما هغه کړه دا ما لیدلي ول دوستانو هغه سره، او خپل ما لږ مطالعه کړې ده چې ګوګل کې، او یوټیوب کې هم ما لیدلي البته دوستانو هغې هم ولیدل. نو تاسو ته غواړم دوستانو چې خپله عملي شکل سره څنګه مې چې مخکې ویلي ښیمه، او مخکې لږ نه تاسې دا کار شروع کړئ. دلته لږ څه حسابې درته نیمچه عملي ښیم، بیا تاسو ته باندې بیا د بوټي په سر باندې هم درته ښیمه چې ښه هغه سي ډېر څه ساده او دقیق او مشخص اوسي، که شاید بعضي وایي دا ضرور نه ده، ولې ما بوټي کې تاسې بیا هم درته ښیم. خو مخکې لږ نه تاسې هغه وکړئ څه څه ضرورت دي. داسې یو مثلا پلاستیکي، که تاسو مثلا پخشه رښتیا چې هغه نه شخانه نه لرئ او محفوظ جي کې محیط کې نه لرئ، دا کار هلته کېږي، دا هایبریډایزیشن زیاته مچي ورنسي، یا ډېر شمالونه اوسي چې هغه کې مصنوعي شکل سره هغه نه سي ګردفشاني نه سي، یا مچي هغه هغې نه پال وانخلي، یا ګرده یې وانخلي، هغه بلکل ته ونیسي، او هغه ده هغه په شخونو کې کوي. تاسو دوستان سي پلاستیک تاسو ته پکار ده، خصوصا دغسې که تاریخ او هغه بیا نوم د ګل کېدی، دواړه نوم ګلانو او تاریخ یې مصاب هغه کوي، دلته نشته کې ډېر بخوي، او که نه دغسې بله ورقه څنګ ته ډېره مهمه ده چې هغه باندې تاسې تاریخ او نوم یې د ګل نشته کوي، کوم تاریخ کوم رازمان تاسې هغه کړی دي. بل داسې یو قیتک چې بیا پاسه مثلا دا ګل په سر باندې تړئ، هغه پوښه کوئ، پوښوئ، بیا سې تړئ چې شمال ونه سي، یا لاشتک یا تار باندې هم کوئ سي، داسې قلمونه سي، رنګ یې هغې دایمي وي، او یا داسې وړکۍ دو دانې ګلاسونه، یا یو دانه داسې هم کوئ سي، بیا دکان چې ولې دا په درد خوري چې پاک اوسي، هېڅ دلته پهچي ونه اوسي، ګرد نه اوسي، یا بله ګرده د بل بوټي ګرده دلته ونه اوسي. داسې وړکۍ بس په تیرنو کې قیچي وي، یا پنسټ وي، یا مثلا موچینک هم کېدای شي کوي. او د دې لپاره دا عمل څه څنګه عمل صورت نیسي دوستانو، کوم رقم ګول انتخابوئ ډېر مهم ده. زه هغه ده
ګلان دي مثلا ته ما خدای خسته دي مخبل کړلې دي هغه نمونه پیګم بعضې ګلان دي چې مثلا مخکې کرل شوي دلته نیم کور کې چې وو راغلم هغه دغوی نمونه مشخص نه دي ما د دوستانو بغیر دغه یو نه ما دا پیدا کړ دا ډېر مشهب هغه مهم ګل ده پلو د نیکې نومېږي فرانسه کې 1318 کې فکر کوم بسب جوړ شوی ده لشام ګل نه لشام لشام شرم شام سر لشام ګل نه اسه دای پیدا کړی او هو بدبختي ده داسې ډېر نازک ده باران یو ورځ باران پرې ورېږي باور کوي هغه غوټۍ کې داسې غوټۍ حالت کې هغه له بای نځي بیخي یعنی شور او کې شوتکې خوړینېږي خو بهترین ګل ده ډېر ښایسته کوي ښه بوی یو بل خرابې ده لري چې دوستانو دې کې سټیګما شته خو هغه هغې نشته دوستانو اذیر نسته هغه بس هغه میلې مذکرې نسته په سر یې دومره ډېر کم بوی ډېر هغه بوی د خاطر د تخم دومره تولید نشي کوی ولې نمو یې ښه ده پاڼې ښایسته پاڼې دي مرض مقابل کې تقامت پاڼې متقاق لري مقامت لري هغه تورې خالونه دانې بس زر نه نیسیسې خو بدبختانه دا تخم نسی کولی یعنی که زه یو د بل بوټي ګرده واخلم دې په سر یې کېږم دا مور انتخاب کړم ښه تخم به ونه کېږي یعنی زه دا نسم کوی مور انتخاب کړم دا کوی سي مثلا ډېر مشکل سره څو دانې راواخلم چې پلار انتخاب شي ولې مور نسی کېدی خو ډېر مشکل سره به وسي ولې نه تخم کوي ډېر ضعیف وي بوي او د خاطر یې څو دانې تاسې دوستانو هغه ده ډېر هغه نسي څه ګلان ما ټول دلته کور کې لرم څنګه تاسو ته ویلې دغه یو ګل مې مثلا پوه شوم چې دغه څه نومېږي دغه نور ګلان دی دغه مې پوه نه شوم چې ګل څه نومېږي زه غواړم چې دغه مشخصا دغه ګل سره زه ده دغه ګرده واخلم دغه خپل ګل چې مخمل ایښی ده په نوم یې جکې کټي نومېږي فرانسوي ګل ده هم د سره ګرده فشاني کوم دا ګل د ما د وړکیتوب ګلان هم د دوستانو چې موږ کور کې درلود تقریبا داسې نه څه کوم ضرور اتمان مهم نه ده جکې کټي موږ درلود کېدای شي موږ سالید درلود کېدای شي موږ دا درلود کېدای شي لویسو دی درلود لویسو دی هم داسې تقریبا ګل ده هغه او دا هم دوستانو ما سره ګل اخیستی وو ما ویل چې زیړ ګل ده بدبختانه هغه ده هلته زیړ نه سوره ووته هغه ده مثلا کړی ده دغسې بعضې نرسریو کې یا دغسې خوریو کې داسې دروغ کله کله وایي هغه وسط کې ده ما دغه قطار کې درې څلور رقمه ګلان لرم خو خیر هغه مهم نه ده ولې که دلته متوجه شو دا ګل مو هغه ده د نوم نه پوهېږم دا به عقلانه نه وي کوی سړی ولې عقلانه به نه وي چې زه یو ګل نه پېژنم یا بل ګل سره زه کراس کړم بهتره چې زه ګلان هغه ګلان سره هغه کړم هبرید کړم سره ګردفشاني کړم مصنوعي شکل سره ځې نومونه پېژنم د هغوی خاصیت دې پوهېږم ښایسته ګل لري ښایسته بوی لري یا مثلا یو بل ګل سره چې هغه د مرض مقابل کې قوت لري دله خاطره زه هغه کوم انتخابیه د وچکالۍ مقابل کې قوت لري د دې ګل په سر دغه مثلا ډېر ښایسته پاڼې لري خصوصا نوې پاڼې بیا رقم ګلابي رقم وي تاسو به درښیم او ډېر ښایسته بوی لري زه فکر کوم دلته افغانان دته هغه مرسال وایي دلته به سب سټو غوسه ورته وایي دلته ډېر ګلان به سب مختلفو هغه طبقو سره فیل شوي دوستانو هغه ده دا ګل ډېر ښایسته بوی لري او دا مخې موږ شکولی وو چې وړکۍ غوټۍ وه موږ کوټه کې ښی وو نوې خونه خلاصه وه نو دا به سه متیقن یم چې دې باندې به سه مچۍ نه ده راغلی چې ګردفشاني نه ده سه بل چې نه نو دا ما ایښی ده کوټه کې ښی وو بټ د له خاطره زه غواړم د دغه ګرده واخلم مثلا هغه یې کړم پلار اوسي مور یې دا د ما جکوي کټۍ اوسي ګلاب ګل ده ګلاب څه ده دا تخم کوي ښه ده بد نه ده ډېر ښه ده ښایسته ګل ده ډېر هغه ده غواړم دغه خپله زه غواړم چې یو نوی ګل اوسي راوځي چې هغه د ما اوسي یعنې زه یې ولرم او هغه ده رنګ یې غواړم تغیر کړم غواړم د ګلابي ده سر سره هغه جګري تیر جګري سره څومره ښایسته وي چه شي به راوځي څنګه راوځي دا به ډېر جالب وي هو څنګه بل شی دوستانو که تاسې هغه ده که غواړي دا د تجارتي شي هغه سره وکړي نو تاسې باید اماده اوسئ هغه تیار اوسئ باید پوه شي چې دا تقریبا د اوبو نه نیولې تر اتو کالو پورې وخت نیسي دا تجربې دي دا وسب دا ټول سره بیا پاین هغه کوي پس ته به ټیسټ کوي د مرضو مقابل کې د هوا مقابل کې ډېر نشانه کوي د له خطره څوک دغه بوټون ګلان سي وسب نوي جوړي نوي پیدا کوي هغوی نښه لري هلته بیا یو قانون د اروپا کې پنډ ټپ کې دي یو پنډ یعنې مانا چې دغه ګل ترلاسه کولو پورې حق نه لري چې په ډېر لویه شکل سره تولید کړي او پیسې بیرته هغه سړي ته ورنه کړي قانون دا چې ته مثلا د بوټي تولیدوې یا ګل د سړي مثلا ما دغه دا دواړه دغه کړه کوس کړل
هغه داسې نوی تخم راووت زر پنځه زره دانونه پنځه زره شپږ زره لس زره دانونه لس زره دانونه ماته یو یا دوه دانې شاید ښه راوځي نو ټوله بهینه ځي هغه ایسته کېږي هغه زه یو دانې دوه انتخابومه ما څومره زما ترې واسه اووه کاله مې ته اته کاله مې پې تېر کړل دونه خاطر زه بیا وایم چې څوک دا ګل دی ما ګل چې مثلا له سلو نه یا پنځوسو نه چې زیات تولیدوي یا خصوصا چې خرڅوي بیا هر سترګۍ باندې هر سترګۍ باندې ماته یو روپۍ یا دوه روپۍ باید راکړي مثلا څوک چې یو لک کړي مهمه به ډېره کړي دا خلاصه چې قانون ده ښه دوستانو ما ته هسې ورته ویلی چې دا ښایسته ګلان به انتخابوي یو ګل ته مثلا ښایسته ګل نه ده ډېر ښه نمو لري ښه قوي ده د ده نمو ښه ده خو زه داسې مرض نیولی ده لږ زه هغه پاڼې چې تاسو بهښیم چې لږ خالونه نیولي تور خالونه ولې ده چې بد نه ده ډېر ښه ده او ډېر ښایسته پاڼې لري چې ساړې نوې پاڼې بیا پاس زړې پاڼې ښایسته دي او ښایسته بوی لري ډېر غټ ده چې ګری ده زه غواړم ډېر جالب ښه غواړم دا دواړه سره سره ګډ کم نه وایي نه سره به څنګه وي بخل ډېر ګلان بیا زه ډېرو نه انتخابومه مثلا البته زه مثلا تخم که ډېر تولید کړم پنځه شپېته دانې تخمونه تولید کړم ډېر به نه وي مثلا که ډېرې سل دانې وسه هغه کړم بیا دغه سلو دانونو مثلا کېدای چې خدای مهربان شي یو دانه یا دوه دانې را شین شي یا مثلا لس دانې شل دانې شین شي بیا هغونه مثلا کېدای شي یو دوه دانې پاتې شي مثلا هغه به سره ګورو نو اوس غواړم چې هغه وکړم ګلانو باید څنګه اوسي دوستانو دغه نیمه خلاص ده بالکل نه ده خلاص دا اوکې ده سم ده ولې سل فیصده ښه نه ده کېدای شي مثلا داسې لږ زره پټتره اوسي پټتره اوسي بیا ورته وایي صحیح ده او بیخي داسې وړکۍ هغه ونه وځي غوټۍ ونه وځي دا بیا په زوره باندې را خلاصوي دا هم هغه ده آماده به نه وي تخم او داسې تون بالکل خلاص باید هم ونه وځي ګورئ دوستانه یعنې ګلمه تاسو ابرایډایز کوئ داسې بالکل خلاص ونه وځي ګورئ ټوله خلاص ده کېدای کېدای شي بل جینه راغلي نور حشراتو راوړي دلته ایښي او داسې ده بیا لږ زره دا ګل سره لږ پرابلم لري دلته بشاره دی مچۍ دته نه ورځي او نه فکر نه کوم چې خاص ګرد داسې ده تر خاطر تخم د تولید ډېره کمه وي همیشه دغه کې وګوري هغه داسې ورته اوې کې یا د خېټې کې د مور جیګې کې خېټه چې ده دلته وګوري ډېر کم تخمونه د تولید وي نو دوستانو مخکې لږ نه چې هغه وکړم بیا تاسو ته دلته څه اثر نیسي چې څه کېږي زه اوس مثلا هغه د مصنوعي شکل سره هغه شکل سره غواړم دا ګل نه ده خو زه پرېږدم ځکه چې هلته بلته وړم خو دغه ګل به راواخلم ګل دوستانو زه پاڼې فکر وکړم چې دا مصب داسې کلک ده که نه زه خلاصوم خلاص مې کړم بالکل داسې غوټۍ نه ده او داسې غوټۍ نه ده یعنی نیمچا کلک زیره وباسم غواړم چې دا پلار شي دا پلار غواړم وکړم او دا د ما مخې ته ستوینه دوستانو هغه ده جک وکټ چې دا غواړم زه هغه مور چې دا باید مور رول وبوي دلته باید تخمه ده تولید کړي د هم څنګه کومه روبکه احتیاط سره پاڼې شکوم دا دواړه زه کوی سم چې څو ساعته پرېږدم دوستانو بیا بیا دا پلار چې ده پلار چې ده د کرده اخلم کوی سم دلته وش کوم یو کاسه کې کېدم تقریبا درې څلور ساعته پنځه ساعته کېدم چې هغه سه ګرده لږ زر جدا سي مثلا اوس خښته ټول پچې سپېدلې تقریبا هغه نسې کوی بغیر دغه مچۍ راځي په پښې سره بندېږي د هغو مچۍ په پښې سري خاص رقم هغه لري سره هغه شیان ګردب کې بندېږي ولې ما ته په لاس سره ډېر مشکل وي یا که پنسټ ولري هغې شتان ولري هغې سې برس وي وړکه ډېر ښه وي هغه یو برسک ولري چې هغه هم ښه سي په هغه سي ولې دلته کېدم چې لږ زره دا وچ شي مثلا فکر وکړي دا درې ساعته هغه ده دا پلار چې ده دا درې ساعته هلته مصب هغه سو څلور ساعته منتظر سو ګرده مصب هغه سولې پاسلې بیا زه دا ګرده اخلم په کومک د برس سره دغه مور باندې داسې په بوټي کې کرل شوی ده بوټي کې ولاړ ده مور باندې زه اخلم بیا شیندم لږ لږ او مخکې لږ نه چې هغه کوم دوستانو زه هغه وشیندم زه به ډېر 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 کوشش وکړم دغه د مور چار طرفه زه مذکر چې دي په نامه د اثیر نومېږي فکر کومه انثیر انثیر نومېږي دغه زه ایسته کړم او ستیګمه پرېږدم مور د مور ستیګمه پرېږدم و انثیر دا ایسته کړم ځکه نه غواړم چې د خپل د هلکان یا مذکر په واسه سره دا القا سي دغه هلککان دي هغه غواړم چې کلمې استعمالوم خو یعنې دا مذکرونه دي دا انثیر دغه ستیګمه د ما په کار ده او د ما اوې په کار ده اووېري اووېري چې دغه مثلا دغه خېټه کې دلته بیا نو دې کې تخمونه
دلته بیا د سټګم په واسطه سره هلته هغه ګردلخڼي ورځي هلته تخم دلته تولیدیږي. هغه تخم چې تولید شو دوستانو په اکتوبر کې مني کې کله څنګه چې دا پسې ولیدل څه ولیدل دا پوخ سوی دا عجلې زه راپاسمه یو ورځ دوه ورځې کېدمه چې لږ زره دا ځان تخمونه ځان ونیسي لږ زره وشه قمه خونده شي بیا زه کوی سم مستقیم په هغه کې یخچال کې یا پلاستیک داسې پلاستیک کې یا مثلا لږ ریګو سره لمدو ریګو سره ګډومه په یخچال کې کېدم درې درجې نه دوه درجې نه کم نه وي شلفتی شلفتی دته وسه سرټیفیکیشن وای سره شلفتی به پریږدم بیا نو بیا یخچال نه راباسم په فبروال کې وساب یانوار یا کنه فبروال کې وساب واغه پسرلی کې وخته پسرلی وخته کې بیا د ذکرمه فرق نه کیږي چې به باورم پوری یا یخ وي خیر پریدي هکې پریدي سی دا طبي شکل سره سی خاص خبره کې مکرې خاص مثلا بوري راو کې یری ګورته ځا کنه خاص واش بي سی یو فکر کې دا واشي شکل سره دا باید دوی سی او قوت او تمام انرژي ټوله ته مثلا د خپل استفاده کوي هغه قوي ترین راوځي قوي ترین موافق کوي مثلا زه تر مو څنګه ټول چې لزر ودانونه یو دوه راوځي نو ټول باندې سی ښه دوستانو منه دا ګور دا هغه متنيسته کړ د هلکان متنيسته کړ مانس متنيسته کړ دا استیګما پاتې سو ګوره چې ګوره دا هغه پاتې نسی هم توجه یې سی ګوره مثلا دا هغه تقریبا دا ټول میسته کړ کیسه قشم نوکتې را تر ویډیو ډېر بخې ویډیو سنو دا اوس مور شو کنه دوستانو انو چې څو دا پلار دا کله چې ته یې دې به ګرده چې الکانو یعنی چې مذکر ستي هغه په ساده شکل سره دلته راولېدلې بي بي تیار به وي یا کوي چې برس باندې یا پلاس باندې سی وکړي سی واخلې کېدی او یا کوي سی بیا دې سی وکړي دوستانو دا ښه وګوره ښه وګورئ داسې داسې سی دا اوس دلته بیا نو تخمې یعنې مور یو سو پلار یې بل سو په لقم دغه تولیدیږي نو دا به زه زه پلاستیک مثلا هغه پرې تاوومه اتیکیت هغه چې لیبل پرې ووهمه نومې نشته کوم تاریخ نشته کومه چې دا پلار یې څوک مور یې څوک کوم تاریخ یې مه کړی وي بیا نو په سر کې د باندې وي ګل په سر داسې پلاستیک اچومه بیا نو هغه مونی کې تخم کېږي هغه بیا زه بیا راباسم په جاقو سره چې دا منظم جدا کومه تخم هلته کېدم یو ورځ دوه ورځې چې وچ شي بیا یخچال کې څه مې ورته ویل دوستانو ریګو کې اچوم او پسرلی کې کوم بعضې خلک دوستانو یخچال کې نه کېږي مستقیم به د پټو کې کړي هلته لږ وچ شي یو ورځ دوه ورځې کېدي تخم وچ شي ځان ونیسي بیا مستقیم هلته په ګره پټو کې وکړي چې اصلی دغه زور قوت یې ښکاره شي نو هغه چې هغه وسه هغه کې دوبې کې شنه سول ښکاره کېږي بیا هغه ورو دوستانو هلته بیا انتخابیږي بیا هر کال سوټ کېږي بیا بعضې خراب ایسته کې ډېر خراب وي بیا ګولي ګوري بیا بوی ګوري بیا مثلا دوی مثلا تر مقاومت ګوري هر شیان ټول ارزیابي کېږي بیا ډېر ښایسته نوم ورته انتخابیږي دوستانو ده بیا نو داسې هغه سو وکاله باد بیا دا ټول امتحانونه چې تیر کړل بیا کوی ستاسې افغانستان کې وزارت زراعت ته ورسه یا رحیمي صاحب ډېر ښه وزارت جوړ کړی دی ډېر تکړه خلک هلته دي وزارت زراعت کې ډېر پوه خلک دي هغوی ته ورسه یې ورته وایي چې ما دغسې یو نوی سورت جوړ کړی دی دغه دغه مې یو ځای کړي دي دغه تاریخ کې دومره تجربې مې پی وکړې دومره وضع هغه سو که ضرور نه وي اسمان دومره تاسې ته هغه وکړي داسې عالم بودي کې علم ولري ولې تاسې کوی سي یوازې هغه وکړي یو نوی سر سورت جوړوی سي یو عادي شکل سړی کوی سي ضرور نه ساتمان هغه کې پروفیسر اوسي پروفیشنل اوسي یعنی عادي شکل هم دغه عادي شخص هم کوی سي نوی بوټی نوی نسل جوړ کړي وغه دا دوستانو ده هغه ده اوس زه خپل د خپل ښایسته ګلاب اخلمه هغه ده کښې ما به ډېر ضرور چې دغه سم هغه کړم ما یو دغه کړی ده تجربه کړې ده وایي مهربانه سي کېدای شي دغه اوسي راشي نو زه تاسو دغه خپل د مرسل ګل هغه اخلم درته ښیم چې څومره قوي ده ښایسته ده او دغه بل ګل چې چکوي کرچی چې ده هغه هم تاسو ته ښیم دا خپل لیبل به ویسم قلم به ویسم پلاستیک به ویسم او دا قیتک به ویسم تاسې دوستانو زمان کوئ چې زما ښایسته ګلان وګورئ ګلاب دا دوستانو جکې کچې ده بهترین ګل ده هلته مې هغه سلت نه سلت هغه هم ده هغه لږ زره پټ سوی ده خیر هغه زه ایسته کوم جوړه کړم هلته مثلا شنی وایل لکه څنګه د جرمن نوم لري سپین هغه ده اول کې زیړ ګلانې پس بیا سپین سي اول زیړ بیا سپین سي خو بوی چنده نه کوي دغه ما تاسو مخکې څو دوستانو ویلي دغه نومېږي ګلې دې نیکې نومېږي نیژې ده که نیژې نومېږي فرانسوي نومونه بعض وختونه زه سم تلفظ نه سم کوم فرانسوي هغه ده او دغه ده دوستانو ما څه ویلي دغه ګل دغه ده ګورئ څومره ښایسته جلادار پانی لري غټي قی پانی دم خو هیڅ څنګه نه لري هیڅ مرز کې نسته ګوره سید ګور اول څنګه توري کنه څنګه ښه سورسی دا دل خطر ما دا انتخاب کو
دسی دسی اول دسی وای غی پانی اگه نموی مخدا که استاد دیر قوی ده از گیم دیر نلری کنه لری کام لری اگه دا بی بهترین بودن دوستان تاستن استم که اگه کام ولی اگه دا هم خسته اگه دا خدا چندن بی نلری گوری سی خسته دت بکت روز وای سی سی پاس پاس کنچی کنچی ولاری بکت دا آم اگه دا دسی دو خطر است او مشکل دا ویلی تکن دا دوستان دا وای اگه دا دیگه است گل دا خو یه تاست زو خیمه وش کم یدی استیگما استا خو هغه نستا اثری نستا له کانی وسه به هیر کانی ګوره د سنگ د مذکر لري کم د لري یو نن دوه نه شي ډیر کم ده د خاص ګرداف د کیس خاص ډیر نستا او د کوی سره باید قلمه باید نه کیدا تک سیر کی نو خیر زه د سانو د پته اوس بلل دغه د مهم او فاګل ته دتی مامه خې یو کړی ده پټ کړی ده زه یو ګل پیدا کوم چې بالکل نه خلاص شوی یو دا ټول خلاصې وي دوستانو دا ضرورونه ده دا خو اوس شوي دي دا قطه کوم چې کیدای شي بیا نور روښانه کېږي همیشه مثلا زه یو ګل پیدا کوم دغه ده زما په نظر نسبتا بد نه ده لږ خلاص شوی خو بیا هم زه لږ زر هغه دا ټول خلاصې وي دي دا زه نه غواړم ځکه چې افغان د کې ګرده نور راغلي اچول شوي او دا نور شي غوټې مې څنګه ته ویلې دوستانو دا خو واړه دي نو په ډېر احتیاط سره اول ما څنګه داسې تاسو ویلي چې یو ساعت مخکې هغه ده یو ساعت که تاسې ډېر ښه وکړئ سن دوه درې ساعته مخکې دغه هغه کوي په قطیه کې واچوئ دا ګرده لږ سره جدا سي ګرده جدا سي له هغه نه خپله ده غوټۍ نه جدا سي که نه هلکان نه بس ګرده پوډرې ولوېږي ساده ترم به وي او اوس دا دوستانو د تیاره ده که نه فکر وکړي چې دا یو دوه ساعته درې ساعته ده هلته په یو قوطي کې پرته وه اوس په واسه د برس یا لاس سره اخلي اوس په دې مور په سر یې موږ د زه انتخابوم چې دغه باید مور وسي دغه ګل باید مور وسي او خو دغه غوټۍ هو دغه هلکان دغه مذکر زه نه پرېږدم هغه زه ایسته کوم زه غواړم دغه نوي مذکر واخلي دغه د مذکرونه سي ټول ایسته کوم ګوره دوستان ښه متوجه اوسئ که دا مثلا قیچي تاسې څومره چې نقطې زه وي ښه تره به وي دغه دوستان ګورئ نوی نسل به تاسې ګل بل ته را پیدا شي افغانستان به ښه شیانو کې مشهور شي بدبختانه په یا پیمو کرلو د شاینه کې چارسه کې مشهور ده د جای د شرم نه ننګ ده او دوستانو ګوره دا ډېر غټ لوی علم نه ده بعضې ډېر مشکل ښکاري ګوره هغه مې داسې پاک هغه چاره طرف چې هغه هلکان اوچت کې ښکاري بعضې اوده به څنګه وي اوچت کې ښکاري د هغوی سرونه سې چپار دي هغه دي سې پلن دي او د هغې سې میندې چې دي ستیګما چې دي ستیګما هغه سې ګرد ګردي سرونه ټول اوچت کې ښکاري هغه هم وسط کې دي او دی هغه چې دي مذکر بیا لږ در سره کاغذ سوي ده بسب دي چې هغه خپل پوډر توی کي ولې هغه هم ټول ته نیسته کړه اوس دغه دی هلکانو دغه دغه مذکر پوډر دلته کې اچو ګوره پوډر یې ولي هغه سو تاسې پاش پاش ودلې ده ډېر سو بس زما په نظر به ډېر کافي بي حتی کوی سم بل ته هم دغه هغه اوسي دغه دوستانو تصور کوي چې هغه ده دا تاریخ ما نشته کړی ده دا پلاستیک سوری می کړی کې د هوا ورته ورسی زه کوم چې دا ورته یی بلې ایسته کوم ځکه چې ورن څومره سي انرژي دلته خپل ته ورسی ایسته کې دا ورته ایسته شوم کنه ځکه دا پلاستیک د نه خطر کې دنه دې باندې ښه ده یوه ده سوال او دوستان وبو ښه ده دا یې ټیکټ باید ټیکټ باید حتما دلته وسی من ټیکټ باید وسی یا مثلا تاسو جدا تاسو کتابچه چیرته لرې وکړئ ولې خلاص شي ټیکټ ډېر مهم ده چې ټیکټ خپله د په سر باید اوسي او شمالي ونیسي تاسو کړي او سوري مې ډېر کړې مخکې مخکې دا و دا دوستانو هېڅ مو راغه نسته غټ علم نه غواړي تاسو به یو مونی کې هغه تخمې راباسئ کوئ چې یخچال کې د کېسې مستقیم ځکه وکړئ کال دا به تاسې نوي ګلان شنه سي هغه منتظر سي وګورئ تېستې کوي او دغه شکل دته هیبریدایزیشن وایي مننه تاسو ته وجهونه دوستانو خدای وکړي چې دا عملي کوي کور کې خدای به مان